قاضي او محکمې مې خپل درشل کې وژنې ته شوې مالک د کور او ما په تور د غل کې وژنې له دې نه پورته بلواکي او زورواکي څنګه وي مونږه جنګ نه کوو خو جنګ په موږ راوتپل شي او د پلار نیکه د شملې ننګ په موږ راوتپل شي او ننګ په غلا جنګ په وسله اوږده لاسونه غواړي جنګ پرمختللی اقتصاد جاز او ټانګونه غواړي او موږ د لوږې اور د سوال په ټوک ډوډۍ وژنو زموږ خویندې د پردیو دوکانو مخې ته د سوال لمنې غوړولې ټوک ډوډۍ غواړي په دې مړه دیموکراسۍ کې موږ د ولږې مړه شو او جنگ ماده مچ دی مچ د ورځې سل بچې زیږوي جنگ هلاکت دی تباهي ده بربادي زیږوي جنگ جواري ده د جوارۍ په ګټه روږدیا مشي او له بل طرفه پر وطن د ایډز وبا خورېږي څو فاحشو له افغاني ناموسه پوزه پرېکړه د $100 پر بدل کې خپل غاښونه ویستل د خدای له دې عظیم نعمت یې ځان محرومه کړلو تو لعنت شه چې په دې پیسو بیا څه کوي دوی له بل طرف ښکاره اډې لري روتي بدماشان له کبره غټ لکه عادیان او سمودي بدماشان غټ کې قانون دی د هلکو ودول هلک ده نو حیران په دې عقل په دې ساینس او په دې پرمختګ چې د هلکو ودول هلک ته څنګه کېږي چې د منفعلانه تولد او تولید کړی شي که نه او شراب او ایډز قتل او قتال ته څوک لمنې وهي چا د پوډرو ماشین جوړ کړو څوک استنې وهي مو خلاصه کې سروې قدرې هم نشو اچوي بیا لاپي مونه پوډر او هیروین څوک جوړوي له بل طرفه دا غټ خېټې ملکان غوړمالان پر خلاتونو باندې روږدي دا شیخان غوړمالان له بل طرفه دا غټ خېټې ملکان غوړمالان پر خلاتونو باندې روږدي دا شیخان غوړمالان چې کور ته ورشي نو سوپر لري ټیکټرې لري په جریبو ځمکې لري غرې لري چکۍ صابون لوټه غوړو پسې به سر ماتوي چارک لوبیا د سوال په وړو پسې به سر ماتوي د ماسیسو انجیوګانو بس نه وایم د ماسیسو انجیوګانو بس نه وایم بس دومره وایم چې خیرات زمونږ په نوم راوړي پښې ترې راتاو کې د خپل کور خیرات په خپله وخوري ته به قرضې لاله د کومې سوړي خوله بنده کړي زازیوال صاحب د ماسیسو انجیوګانو بس نه وایم بس دومره وایم چې خیرات زمونږ په نوم راوړي پښې ترې راتاو کې د خپل کور خیرات په خپله وخوري ته به قرضې لاله د کومې سوړي خوله بنده کړي او له بل طرفه د شاعر په دواړو سترګو ړوند شي ګوتې یې ماتې شه په ژبه باندې هم ګونګیا شه او د جانان دا شین منګی د ستا په سر مات شي دا مازدیګر او دا ګودر د ستا په وینو سور شي ته د ولس د اسان د سرې کې شر او شور نه اورې په غوږو ګوڼ شي چې زګر وی د زخمي ورور نه اورې د چا پر کور سیلاب ختلی په چا بم پرېوتی ته په دربار کې په کباب او پلاونو ډک شوې او د ولس د تندغرو خوله له خاورو ډکه دا صحافت او ژورنالیزم د ستا سر وخوري اخیری سوا چې په گفتار نه کېږي نه غلو پولادي اعظم غواړي ګوره اوربل د سیرنۍ پر هادي اعظم غواړي موږ سره مه راځه خپل ځان ته سرنوشت ونیسه د خوشحال خان نوم او نښان ته سرنوشت ونیسه خلک دې نه مني راپاڅه خپل هویت ثابت کا د پنجاب په تور هدهد د هغه خط ثابت کا دا په شرشمو چې غوړ ګرځي کوزني خوی سري تا ساحل خیل او اجمل خیل او ګراني خوی سري ورونو فقط یو وزر وړاندې کوم هغه دا چې تاسې دومره صبر کوئ تاسې د داد نه ډېره مننه کوو چې کله د شعر کړۍ ختمیږي او تاسې ټول وپوهېږئ په نیمایي کې د لاسونو پړکول مه کوئ بخښنه غواړم په گفتار نه کېږي نغلو پولادي اعظم غواړي ګوره اوربل د شیرنۍ پر هادي اعظم غواړي موږ سره مه راځه خپل ځان ته سرنوشت ونیسه د خوشحال خان نوم او نښان ته سرنوشت ونیسه خلک دې نه مني راپاڅه خپل هویت ثابت کا د پنجاب په تور هدهد د هغه خط ثابت کا دا په شرشمو چې غوړ ګرځي کوزني خوی سري دا ساحل خیل او اجمل خیل او دراني خوی سري چې پاڅه لاله ټولو قومونو ازادي واخیسته ته خبر نه یې د برلین دیوالې وتړو او اسرائیل او فلسطین په رسمیت وپېژندل ازبکستان تاجکستان ترکمنستان آزاد شول له اتحاد جماهیر نه اوس روسیه جوړه ده له مقبوضه کشمیر به هم آزاد کشمیر جوړ شي چین به د هند سره د خپل املا په تیر جوړ شي ستا په سینه باندې درګر دی ګنډین خار تېرېږي ګنډي ګریوان ستنی لاس کې خوله تار تېرېږي ته د پنجاب د غلامۍ نوي سوجونه کوه ته د ګلاټې په مړوند باندې خوبونه کوه
مننه د بل طرفه یو بل ځوان چاړه په لاس ولاړ دی او پوښتنه نشته خو یې له تا سر پرې کوي که کله زه او زما رنګې خلک پېښ شول درته زما د سر د پرې کوو فتوا دې هم جیب کې وه له مرګه مخکې وصیت کوم اعلان کوم وصیت کول ګورئ د مړي پر ژوندي حق دی عزیز تربور لرم پښتون یم پیغور راکوي د کلي خلک مې په سپینه جامه تور راکوي او سر رانه غوس که خو یوه خبر د خدای په خاطر د ولو منځ کې مې د کفر ټاپه مه لګوه له توجه احساساتو مو یوه دنیا مننه